پاکستان پا خپل پلان کې کامیاب شو امریکا ور سره د مرستو اعلان وکړ افغانانې بدنام او د ترهګرو ظالماري فکره دا چې څنګه نو ځو زیات هم دلته وګورئ او چنل سبسکرایب کړئ دا کلونو راهیسه پاکستان د هڅه کې وو چې څنګه د امریکا مرسته تر لاس کړي خو تل ناکامه ده خو اوس یې داسې لوبه وکړه چې هم یو افغانستان او د طالبان حکومت بدنام کړل او هم یې د امریکا سره شین سره اق تر لاس کړه پاکستانی رسنیو را فوروارد کړ چې د ټي ټي پی یا د پاکستانی طالبانو د تحریک لوري د بنو پلکی مروټ سیمه کې د پاکستان د تروریسټي ضد پولیسو مرکز ل نیولو او د یو شمېر امنیتي ځواکونو لاره باندې کې د ورسته پاکستانی چارواکو په پا افغانستان کې د افغان طالبانو په منځګرټوب ل ټي ټي پی سره خبري پیل کړې دي ډيلي ټایم رسپاناوایي د موجوده خبر پختونخوا د حکومت ویندوی محمد علي سیف تایید کړه خو د افغانستان د طالبانو حکومت تر اوسه پوره په دې اړه د پاکستانی رسنیو د ادعا پړه سنې دی ویلې ویل کېږي چې پاکستان هڅه کوي چې خپل کورنۍ امنیت څونځي له افغانستان سره وتړي ورسپانده یو بهرني خوري اژانس پر اساس وایي چې پاکستانی چارواکو په دې هدف ل ټي ټي پ سره خبرې بیا پیل کړي چې د دې ډلې لوري د ګنشمیر پرم تښي بیا امنې تیز واکونو د خلاصونه س وکړي د ټي ټي پ واصلوالو په بنو کې د تر هغه رې عزت پولیسو د مرکز ساتونکو به واصلي کړي او له دغه مرکز یې خپل 15 ملګري خوشي کړي دي ل دغه واصلوالو سره ورسته پنښتو کې درې سرتيري ټاپيان شبي هم دي خلک وایي دا تشه ډراما د هدفې د افغانستان بدنامول دي بلخوا امریکا وای پاکستان سره د راته غره عزت مبارزه کې همکاري کوو د امریکا د بهرانيو چارو وزارت وای اعلان کړی چې هوادي چمتو دي چې د تحریک طالبان پاکستان او ورته ډلو پر عزت مبارزه کې له اسلام اباد سره مرسته وکړي نټ پرایس واي د تر هغه لري لمنځوړل د دوالو هیوا دونو ګاډ هدافته خغلي پرایس په تحریک طالبان پاکستان هم غکړی چې په بنو کې د یلغمل شوی کسان آزاد کړي د یادو لري ورده چې څو ورځې وړاندې د امریکا پاو د مرکزی قماندانی قماندان هم پاکستان ته او پاکستانی پاو هغه پختونخوا او ډوورن پر ذکر ختا هم راوړی و قدرمنو که تون کو تاسو دې موضوع په کلاس سره نظر لرئ کمنټ کې شریک ویډیو لایک او چینل هم در سره سبسکرایب کړئ